د باچا خان بابا دا لار دا نیک لار دا خدای لار دا پیغمبری لار چې د پښتنو په دې وطن کې او په دې خاوره د تعلیم او د شعور د خورولو کومه لویه مبارزه باچا خان او خدای خدمتګارو شروع کړې وه. بیا زمونږ په شان سیاسي کارکنانو ته په میراث کې پاتې ده. زه ډېر زیات خوشحالېږم او راځم به هر کلي ته به راځو. او څنګه چې دلته زما نه مخکې د پاټۍ مشرانو خبره وکړه، باچا خان ډېر پخوا په 1928 کې چې په دې خاوره باندې د انګریز دور او په دې خاوره جهالت و، تعلیم سره مینه نه وه، شعور سره مینه نه وه، نو باچا خان سره حکومتي ریاستي منصب نو. خو باچا خان د کام غمخوار و، د جهل دا درد د کام چې و دا باچا خان په خپله سینه کې رانغښتی و. نو هم دغه وجه وه چې په 1928 کې د آزادو مدرسو په نامه د پښتنو په دې خاوره هر ځای کې باچا خان هر ځای ته لاړ، جرګې وکړې، جلسې وکړې، تبلیغ وکړو، مبارزه یې وکړه، بلنې ورکړې، دعوتونه یې پښتنو له ورکړو. او د خدای خدمتګارو د پښتنو په مرسته باندې باچا خان دا لوی مهم شروع کړو. او د باچا خان دا لوی مهم چې و دا پښتنو کې ډېر زیات مقبول شو، پښتانه د دې مرستیال شو، مرسته یې شروع کړه. ظاهره خبره ده دا خاوره نن هم د علم او د شعور تږې ده. سل کاله مخکې تاسو اندازه وکړئ چې دا خاوره به څومره تږې وه. نو چې کله پښتنو باچا خان سره او خدای خدمتګارو سره په دې لوی کار کې عظیم کار کې مرسته شروع کړه، نو دا هغه وخت ریاست دینی انتها پسندو ته مالی ماجیبی ورکړې، رشوت یې ورکړې، او د باچا خان او د خدای خدمتګارو د دې عظیم مقصد خلاف پراپیګنډه شروع شوه چې سبق د مدرسې وي، د پاره د پیسې وي، جنت کې به ځای نه وي، دوزخ کې به غوټې وي. او د دې دا مشران ګوا دي او ډېر کشران هم چې په کوم ځای کې اوجرې آبادي دي او مشران موجود دي او هغه پخوانۍ کیسې تکراروي، نو دا خبره په تسلسل سره را روانه ده. ګوره پښتنو، موږ نن دلته دې له نه یو راغلي چې د ګندګار یا د دې دیر بالا ټولو پښتنو ته دا ووایو چې تاسو کنې په سوابۍ کې موږ له سکولو چلوئ، یا تاسو په سواد کې سکولو چلوئ. موږ نن ټول دې له راغلي یو چې د باچا خان سکول اول دلته تاسو ټول تعلیم یافته خلک ناشئ، دو د دې کریکولم ته تاسو وګورئ چې دا متبادل نظامي تعلیم دی. متبادل نظامي تعلیم په دې شکل دی چې دا کانسپچوال بیسډ ایجوکیشن دی، دا رټی نه دی، دا د سند جنگ نه دی، دا د نمبرو جنگ نه دی، دا پاتیکی مانو کې څنګه چې لوګو دا د باچا خان ټرسٹ ایجوکیشن فاؤنډیشن چې پوها رڼا ده، نو زده کړه، پوها، علم، تعلیم بیا دلته په دې سکولونو کې کانسپچوال بیس دی. که تاسو د هغې کریکولم ته وګورئ، نصاب ته وګورئ، او که تاسو د هغې کو کریکولم ته وګورئ، هم نصابي سرګرمو ته تاسو وګورئ، دا زمونږ د پښتنو بدقسمتی ده، ډېره لویه بدقسمتی ده چې موږ
ریا دیر خوشحالی گو چی شہرت دکھی من دی خبری دیر خوشحالی گو چی خودنمائی ہوشی خو من دی تملا ما دی سٹھو تا کوکڑی چی باوجود دینا چی پا دی سکول کی آغا غریبانان بے کسا مجبورا ماشومان بچی بچیان والو دا زکا دا نظام چه ده دادا مدن ذریعه نه دا دا دی اخبر سسٹم ده هر ڈونر چه ده اغا دا حق لری چه اغا راشی اغا اکاونٹ چک کی اغا راشی اغا دا طالب علمانو تعداد چک کی اغا راشی دا سکول نظم و نس چک کی او دا دی ایڈوکیشن فاؤنڈیشن دا طرف نا دا سکولون ایڈمنسٹریشن تا حکم هم دے ادایت هم دے چه سوسائیٹی چی دا معاشرہ چی دا ایرسپیکٹیو آف پولیٹیکل افیلیشن دا دا دی خبری نا بالاتر دا چه دا یو مشر یا دا یو انسان سیاسی وابستگی دا کمی نظری سر دا خو دا تعلیم چه پا دی خاورا کی عام شی دا زمنگا استاسو دا طولو زی مواری دا چه دیر جا تی اپریشیئٹ کو ما استائی نکو ما چه دلتا مشرانو ڈونیشن اکڑو وزبا تاستولو خلقو تا خواست کو ما ہم مسلمانانی او بیا پختانا خدا سی زاگا مسلمانانی چه اترو جیر آروانی دی من صدقی ورکو من خیراتونو ورکو من زکاتونو ورکو باید چه داکار من دریاد پارو نکو باید چه داکار من دا خودنمائی دا پارو نکو باید چه داکار من پاکی کی مانو کی پا دی معاشرہ کی که یو فرد مستحق دی او که یو ادارہ مستحق دا باید چه من پا دی کی بخل انکو او لال شو او دخبل فراغ دلائے مظاہرو گرانو مشرانو نن تاسو گو رئی چه دا 2023 دی 1928 تا گورا او بیا 2023 تا گورا دا مونگ چه دا خبر کهو چه پا دی خواه رکی دا تعلیم و دا شعور دا خورول و دا لوی کار چه ده دا مونگ تا پا میراث کی پاتی ده نو دا غیر کار مثال دا دا باچا خان سکولو ندی و دا زمان کمزوری دا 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 باچا خان دا غس پایان کی کزیما کبل دے کبل دے کبل دے من پدی خو جنگی چی زبا ڈوڑائی کوم زبا چائی کوم زبا داکار کوم زبا داکار کوم پینزی پینزی لاکھ روپے پا ڈوڑائی گانو لگو خو دورا حمد من کی نی او دورا حوصلہ زمان نی جوڑا دورا ذہنی روزن زمان نی چیوی چراشو او دا باچا خان پا سکول کی او 50,000 روپائے پا دا اکاؤنٹ کی جمع کو چی زمانگا دا خویندو تا یا دا استازانو تا تنخواگان ام پا ٹیم ملاو شی او زمانگ دا بچو بچیانو تعلیم چی دے غم متاثر نشی او اغا روان من ہر سڑے اول بزد زان خبر اکوم باچا خان دا من نمونوا زار زیدہ خبر کو زوانان و تاسو گو رئی دا باچا خان تصویر نا دا کپا اخبار کی گو رئی و کدا پا پورٹریک کی گو رئی پا دی اطرخ کی جامی نیسی لی دی کام لاور غلی دی کام تعداد میں تشدد تبلیغ کرے دی کام تعداد برداشت تبلیغ کرے دی کام تعداد شعور تبلیغ کرے دی کام تعداد خاک سارائی یا دا خدمتگارہ تبلیغ کرے دے کام پدیق پوہ کرے دے تبلیغی کرے دے چھ تعلیم یوازی پا بچونا پا بچانو ماسل کرے باچا خان دا پختنو دے جا رکل دا پیغام دے ننتازو گورے اجرے شارش ہوئے جرگے ختم شوئے کچرے آبادی دی سار لاش تانو تا بزرگونو خلق ناس تی لاش کچرو تا
پس درگونو خلق ناس دی رور رور عدالت بوتل دی خور رور بوتل دی تروار بوتل دی خرائی ماما بوتل دی یو اندوخر دی باغ دی که ادری چاڑی شوی جرگی رو کشوی گنی پدغ عدالتو رو کی یا پدغ دفتر رو کم انسانان ناس دی دا فیصلی بد پختنو ام پدی اجرو کی دی ام پدی جرگو کی دی باچا خان پخپل د پختنو اجری چی جاری کولی د پختنو تا پیغام پر خدا چه دا اجری عبادی اوسا دی دا اجری مدانی اوسا دی نن تاسو هغه کمی ته وګورئ چې معاشرتی اقدار زمونږ کمزوری شو په معاشرتی اقدارو باندې زمونږ حملی کیږي مونږ کې بے حسی پیدا شوا کامی سوچ زمونږ نه جوړیږي اجتماعی سوچ زمونږ نه جوړیږي او مونږ ټول پښتانو د کام خدمت ته زمونږ ملا ماته ده چې په کوم ځای کې د کام د خدمت خبره راځي دا که آواز پورته کول شو دا که تعلیمي ادارې سپورټ کول شو او یا دا په بل شکل کې که په هر شکل کې چې د کام خدمت وي دا تاسو وګورئ دا زمونږ بدبختي هم ده دا زمونږ بدقسمتي هم ده چې بیا زمونږ د کام سوچ چې دی هغه اجتماعي کیږي نه کامی کیږي نه کاموالی نه کوو ځان سره دشمني کوو خپل کام سره دشمني کوو خپل تربور سره دشمني کوو خپل عزیز سره دشمني کوو تربورولي کوو بوبس کوو حسد کوو او هغه حسد نفرت ته لاړ شي او بیا تاسو وګورئ چې د پښتنو په معاشره کې هغه نفرت په دشمنو کې بدل شي ګرانو مشرانو حقیقت هم دا دی چې ټول پښتانه زاګه مسلمانان یو او زهر ځای دا خبره کوم چې عجیبه خلک یو پیغمبر منو خو بیا د پیغمبر نه منو پیغمبر منو خو د پیغمبر نه منو حاجی صاحب خبره وکړه چې په چندور کې د باچا خان په نوم سکولو او د دې پښتونخوا حکومت د باچا خان د نوم سکول بند کړو دا افسوس خبره ده د تاریخ د نابلده دي د خاورې خدمتګار نه دي خاورې سره مینه نشته د خاورې مدیان نه دي دا د پایو مجنونان دي د کورسو عاشقان دي چې په یو طریقه راشي یا په بله طریقه راشي بیا د کام اتلانو ته سپک ګوري دغسې مهرې دغسې چمچې دا د اقتدار غازیان که ورته وایي شوقیان که ورته وایي که شل ځله د کام اتلانو ته سپک وګوري دا اتلان د کام د لوزونو لوزي تر قیامته پورې به دا اتلان د کام په لوزو کې پراتي انشاءالله د باچا خان د کام او د خدای په کام کې مونږ ته په 2008 کې حکومت میلاو شو تعلیم دا مرکزی محکمه وه په 2010 کې 18 آئینی ترمیم راغی تعلیم صوبائی محکمه شوه په دې پښتونخوا کې مونږ تعلیم په مورنۍ ژبه کې کوو هغه وړې وړې ژبې که هغه ګوجري وه که هغه کوهار وو که هغه انکو وه که هره ژبه وه څلوېښت رکنی کمیټي والا مونږ جوړه کړه او مونږ یو اوریجنل لینګویج اتھارټي جوړه کړه چې د کومو ژبو قاعده نه وه ګرامر نو هغه ګرامر والا مونږ جوړ کړو قاعده والا مونږ جوړه کړه مونږ ویلی شو چې عوامي نیشنل پارټۍ په خپل دوري حکومت کې نه یوازې دا چې تعلیم په مورنو ژبو کې کوو بلکې تاسو گواهی چې تر 2008 پورې یا تر 2009 پورې چې کله زمونږ حکومت راغی په دې ټوله پښتونخوا کې به پرایمري استاد چې دی ست سکیل کې به برتی کېدو ست کې به ریټایر کېدو چې ستاسو دور پرې راغی بیا به استاد وو چې 12 سکیل کې به برتی کېدو
چودہ تب پروموٹ کی دو اپگریڈیشن ورہ منگ ورکو بیا منگ پروموشن ورکو بیا منگ سرویسٹرکچر ورکو بیا منگ چار درجاتی فارمولہ ورکا آغا وقت تر 2008 پوری چھ پرامری استاد با ست سکیل کی برتی کی دو ست کی بریٹائی کی دو چھ دا باچا خان دسپایانو دوری حکومت راگے نن آغا استاد بار سکیل کی اور چودہ سکیل کی برتی کی گی اور شلم دے تا پروموٹ کی نانیم کال دلتا اقتدارو شو زدلتا تنقید پچانکو زدخ بالخاوری وکالت بکو تاسو گو رئی چی تر 2008 پوری پتول پختنخواہ کی دولو یہ نوستائیوی دوا یو پیخور وا یو گومل وا منگو تاسو طول پتی خبر پوئی چی دا پا ہائر ایڈوکیشن کی جیبا دا ڈراپ آؤٹ سیواو موکی نوی زوانانو تا موکی نوی زمانگا پیغلو بچیانو تا چی غی دی ہائر ایڈوکیشنو کی آغا اقتدار تیر آغے لاش چترالم یونیورسٹی داو بونیرم یونیورسٹی داو سوادم یونیورسٹی داو درم یونیورسٹی داو مردان او سوابے او چاسدم یونیورسٹی داو ہری پورم یونیورسٹی داو کرکم یونیورسٹی دا زئی زان لاش مارئی دائیں کتاب موازنہ خوبا خلق کئی اس او پکار دا چوکی دان گرانو مشران تاستاوا چی تر 2008 پوری لان دی چھو والا سکالا 2008 میں لان چھو لان دی نو والا سکالا پا پختنخوا کے ہائر سیکنڈری سکول یو نو جوڑ راشندہ دیر بالا رمان تا پدر زمان پکے ممبر نو زمان پکے اتحادی ممبران دیو زمان طول رونا دی تاکہ دی جماعت ممبران دیو زمان رونا دی پختانے دی زمان تا زمان نگران دی تاکہ دی پیپل پاٹائی دی تاکہ داری پاٹائی دی ستاسو دیر بالا تاو گو رہی ہائر سیکنڈری سکولن تاو گو رہی بیا ہائی سکولن تاو گو رہی بیا میڈل سکولن تاو گو رہی بیا پرائمری سکولن تاو گو رہی بیا پس سکولن کی بنیادی سہولیات تاو گو رہی اور بیا چھے کل منگ دا خبر اکولا چھے تاریخ دا خپل و بچونا پٹکڑے دے نو دا دا وامی نشتل پاٹے دورو چھے پاگا ہائی اور ہائر سیکنڈری سکولن کی لائبریرہ منگ دول دی پاٹے مال دا وزارت ذمہ داری رکڑے وا جدی زبی باہر ہائی اور باہر ہائر سیکنڈری سکول کی منگ تاریخی لائے بریرہ جوڑ کے اور کم تاریخ چھے دا بچوں نہ پٹو آگا تاریخ منگ راولو پاگا سکول میں کی پلے بروڑو کی خودو نن آگا طالب علمان دا غیر مطالعہ کی منگ پتا گا وقت کی لتا وہ استادان ناس دی ٹیچنگ اور مینجمنٹ کیڈر منگ جدا کرو منگ پا خپل دور کی داستاسو ایگزیکٹیو آفیسز چیزی داگی میل سیکشن جدا کو فیمل فیمل ہاں جدا کو من پا خپل دوری حکومت کی پا ہائی سکول کی دوا ہے دوا سائنس ٹیچران کو دا نن چی خلق خبر کئی چی میرٹ تے دا ردی دا میرٹو تعلیمی نظام دا سی چی دا سی امتیانو نے اوکلو چی پا 1100 کی خلقو 1130 1130 نمبر یو آغستی زمان دا صوبی نظام یو شرماو آغا وقت کی تا سو گو رہی جالی تے سنگی جن سای دل ترالی جالی او دا تیس ضرورت سو او تیس طبیعتا ہوا رہتا استادان پوہان بنا سی زمان پتی خبر پہ پوئی گئی چی او طرف دے اکیڈیمکس مارکس تھی چی او اپلیکنٹ میٹرک کرے دے ایف اے کرے دے بی اے کرے دے ایم اے کرے دے ایم فیل کرے دے پی ایج جی کرے دے گولڈ میڈل کرے او بل طرف تے دو جالی ٹیسنگ ایجنسائی ہم سو نمبری او دی او اپلیکنٹ اکیڈیمکس ہم سو نمبری میرک منگ کرے دے منگ دا خبر ما پہ سملائے کم چیلنج کرنی دا چی زو وزیرو یو نمبر پکی دا ٹیسٹ نو یو نمبر یو نمبر پکی دے انٹرویو نو چھ صد یو اپلیکنٹ یا دیو درخواست دہندہ کوالیفیکیشنو اکیڈیمکس سکوریو پاگی سکور بانی منگا اپوائنمنٹس کری دی او یو کرپشن دی سوک راو باس یو زبا والا جواب برکو ما چھ کم سزا مال رکی مال دی راکی زبا اور تتیاری منخبر کام دی یا ریکارڈ دی
دا ریکارڈ دے من پا خپل دور کی دو استادانو کوالیفیکیشن انہانس کو من پا خپل دور کی دا جدید دور مطابق سنچ ما دلتا خبر دا باچا خان ایجوکیشن فاؤنڈیشنو کری چی دلتا کانسیپچوال بیسڈ ایجوکیشن دے پتی خبر با استادان کوئی گی شاید چی والدین پی دی نپوئی گی زبای دلتا دو پولیو دا پتی پا جبا کی خبرو کما چی یو گوٹا لگولی او یو پا مقصد زان پوہکولی زمن تعلیمی نظام چی دے اگا پا مبھوم پا مقصد زان پوہکول دی چی علم خورشی شعور خورشی دانا چی تا 1100 نمبری والستی او چل تکینی بیا با یو پیپر نشیل کولی دغا تعلیم نا گرانو مشرانو طول تا بخواست کن طول تا چی طول پختانی زاکسر ملگر اسر خان دما زمان دا پختانو مزاج دائی چی یو یو کس پا پیخور کی دشپگو شپگو زر روپو پا ترسی کی تکی اخری خو یو غریب شلی لبا 500 روپے پتی لاس کنور دا دا دون ختمول پکار دی حالات دا پختانو سلی نن تاسو گوری غربت تاو گوری بے روزگارے تاو گوری بدمنے تاو گوری جہالت تاو گوری گرانے خنامہ نشو اغسطے گرانی دا سیزائی تاو رسی دا سیزائی تا چنن یو عام گڑے یو عام وگڑے اگر دا حرکت کولو پاتی نشو اگر دا جون پوان اگر دی پاتی نشو نن دا بیدلائی بیل من شوار کولے نن دکان تے وام سڑے نشید لے دوائیانی نشی اغسطے خبر و پسلو یا مثالی نشی اغسطے سرکاری ملازمان نن پخبر و ترخاگانو کو گزارا نکی گی او دا غد درادل زمان تنکی زوانان ستاسو دیر بالا اور دیر پایین خو دیر خلق سعودی کرے و زمان دا غالی دیر خلق پا دوبائی کرے پا ملیشیا کرے زداؤ ایلشم چی دا پختانو یو کور داسی نشتے شاید چیز غلط نیما یو کور داسی نشتے چی دا غی کورنا یو یا دوا یا دری مسافر ندی داسی داو بدا سی ندی مالکان دا جنتی خوریو مالکان دا مالداری سبیو اور جائے دا خبر کو چی دا اللہ تعالیٰ ویش تک تو گوری نو اللہ تعالیٰ را بانی کرم نا کرامات را بانی کری دی فضل نا فضائل را بانی کری دی اوبو تا اوبو را لکر آجائے کہ دا اسکل اوبو نشتے خو زما دا ہر داری چینی اوبا دا اسکلو دی زما دا ہر خوڑ اوبا دا اسکلو دی ما دنیا دا تا اوبو را زنگلہ دو تاو گورا دو بولے دو بجلے پیداوار تاو گورا قدرتی گیس تاو گورا نن پا لنی مارکٹ کی ورجینیا تماکو داو اور ایزوانانو داد اللہ کرم دے پختنخوا کے دریو سے لوگی کی گی چھ مانسیرا بھنے سوابائے او مردان او 100% ایکسپورٹ کوالٹی اور یہ نیا کی پٹے زمان پیداوار زمان ملکیت زمان شتمنی زمان او قبضہ پی دے اسلام آباد او چسرہ ہو چتائی نو تو پنجاب ٹھولائے دے اور چائی گڑے لیم شو منے لیم شو وے لیم شو وائیو بیم پچار بے وائیو بیا بیا بے وائیو ہر جے بے وائیو چی پنجاب تا پاکستان انڈسٹریل زون دے پیداوار اس دے اوبی نشتے قدرتی کیس نشتے دوبون بجلی نشتے سوار رسو میں گاوار دا بجلی دا پنجاب پکاتا کیا چولی دا 52 کلومیٹر دا دا پیہور دا غازی بروتا 52 کلومی اوپر زمان حضور زوری نو وی جس کی لاتھی اس کی بینس پا
زور د پختنو نار سے قبضہ کړی دی او پختانو په کومه مستای مستی په دې مرض کوم پورې شو چا په سر روان دی ولې روان دی سله روان دی د کم وخت نه روان دی تر کم وخت به روان وي دا باغ چاته پته وي چې په شاړو روان دی مونږ خو کام له ډاډګیر نه ورکوو او د کام بچو له ډاډګیر نه ورکوو چې خپله حق لار چې د باچا خانه یې لار ده باچا خان راته پرېښودی ده چې خپله خاوره خپله مور ده د خپلې مور پالنه ساتنه نه یوازې دا چې په مونږ فرض ده دا به مونږ قرض ده دا قرض به د خپلو سرونو په قیمت هم ادا کوو ادا کړی م دی ادا کوو به زار ځای پښتنو ته دا خبره کوم چې زموږ ناره سیاسي نه ده دا کامی ده دا عوامي نېشنل پارټۍ سیاست خو دا د اقتدار نه دی نه د عوامي نېشنل پارټۍ دا عوامي نېشنل پارټۍ سیاست د کام دی دا عوامي نېشنل پارټۍ سیاست د معاشرې د یو عام وګړي د انغري دی د تنور دی زه په دې خبره پوهېږم چې په دې مجلس کې بهر دار مکتب فکر خلک تاسو ناسي خو دا خو زموږ ذمواري ده چې کومې ګوتې مونږ سره کېږي کوم سازشونه مونږ سره کېږي یا کوم ظلم مونږ سره کېږي یا کوم زیاتۍ مونږ سره کېږي نن ته سوچ وکړه چې ما نه په غرونو کې لاچایې کړي لاچایې زما غرونه خو دیار پیدا کوي دا خو پیوچ پیدا کوي دا خو رانځوي پیدا کوي دا خو چلغوزه پیدا کوي دا خو دنیا قیمتي لرګي پیدا کوي ته پکې لاچایې کوي خو ته د ګیل د بنیادي د صوبې د حق نه دستبردار یې توجه مونږ له دې طرف ته راړئ ولې مونږ او تاسو ټول پښتانه په دې خبره نه پوهېږو ته نن پر دین له کیس ورکړه دلته یو ونه مه کړه دا مونږ او تاسو ټول د دې کلي وطن خلک یو دا په دې غرونو کې دا ونې مونږ او تاسو کرلې دا خودرو دي خودرو تا پر دین له کیس ورکړه نو بیا پکې یو لاشي مه کړه په پنځه کاله کې به دا ټول دین بالا چې دی دا باغ څنګه چې شپېتا او یا کاله مخکې ځنګل وي هغه چې به ځنګل وي هغه چې به ځنګل نه تاسو راته ووایي نو یو خدا چې دغه لاچای د کرپ د دسو د ویر پټای زموږ په چه سنجیده شي تاسو سوچو کوي چې تنه لاچی کری دا د کرپشن د پاره ولې تاسو یې دلته به تاسو ټول د دیر بالا خلک ناسي په ایمانداري وایي تاسو په دې بلین ټي سونا میچر دي کروڑون ورکون روپو د کرپشن نه یې خبر او ضرورت یې سو بابا ستا سلور کاله شو دا خبره نه کوم چې کني مالا کیس عمران خان لانی که مالا شاباز شریف راکی نا دا دغه کتاب کې نشته مارشل لا دم د پنجاب غټه دا عمران خان وزیر اعظم دم د پنجاب غټه دا شاباز شریف وزیر اعظم دم د پنجاب غټه دا او مونږه پښتانی یو چې په ډنګ مسجو په ډنګ مسجو چې څوک راشي بیا رګور نه هغه پسې روان یو زنن ته پوس کومه چې نه هنیم کال پښتونخوا کې حکومت وو آیا په دې نه هنیم کالو کې کم یو بنیادی حق دی چې هغه پښتونخوا ته میلاو شو یا دې پښتونخوا د حکومت طرف ته د دې پښتونخوا وکالت شوی تاسو بزلی دم ما بیا بیا خبره کولا چې وای را دي چې او پارلیمانی جرګه جوړه کو د صوبایي اسمبلی مقصد څه دی تاسو چې موږ یې اسمبلی ته ولېږئ نو موږ دې له ولېږئ چې موږ ستاسو د بنیادی حقوقو وکالت وکړو ترجمانی وکړو جنگ وکړو هلته چې موږ لاړ شو یا له شل پولونه راکې واپس راشو یا له شل پولو روپۍ راکې واپس راشو او دا هغه بنیادی حقوقو نه چې کوم تاسو لا پښتونخوا لا دې ټول کام لا د کام بچو لا الله ورکړي دي چې ما یې ذکر وکړو چې هغه زموږ او ستاسو د نغري او د ژوند ځواک د پاره ضروري دي تاسو نن صرف سوچ وکړئ
چکدا یو پیټی مونته ملاو شو دا یو پیټی زنګلات زمای او د فرنیچر کارخانه په بچینوټ کې میوه به زمای او بیا به چې پنجاب دوړو ملته وته نه جوسونه وباسم بیا به راړم شپږ زره میگا واټ بجلی د اوبو نه په اوو او اتیا پیسي یو یونټ مونږ پیدا کوو دا به د لاهور او د فیصل آباد ګرین سټیشن ته ځي نو بیا به واپس راځي په کوم ریټ یې مونږ راکوي په ایمانداری ووایه چې مونږ ټول پښتانه که سیاسي جماعتونه یو که ولسي مشران یو که پارلماني ممبران یو که ناظمان یو او که اوپینین لیډر یو تر څو د هغه پورې مونږ د خپل کار وکالت کوو ما ته ووایه کنه مونږ خو د یو بل له جګړو نه اوزګار نه شو زمونږ خو په کورسای جنګ دی زمونږ خو په ممبرای جنګ دی او د کام او د دې خاورې بنیادی حقوق چې دي هغه لاړو بس پنجاب کې قبضه ده پیداوار یو غنم دی او توره پیدا کوي چې په دې وخت کې زمونږ ضرورت شي مونږ یې نشي راکولی ځکه چې مونږ یې خو دنه په سوال نه غواړو پیداوار هېڅ هم نشته هغه د ولی خان خبره ده چې سنگي مرمر هم د دې دره پنجاب ته ځي ګیس هم د دې دره پنجاب ته ځي اوبه هم د دې دره پنجاب ته ځي بجلی هم د دې دره پنجاب ته ځي مزدور هم د دې دره پنجاب ته ځي او چې زه دا خبره کوم چې پښتونخوا کې کارخانه ولګوه بیا راته پښتانه نه یې غولاړې وایي دا غدار د پاکستان پښتنو مونږ د خدای خدمتګار وو هزار والي وو هزار والي وو مونږ د باچا خان هزار والي وو تا سوچو کوي چې دا ملنګ بابا چې ریاستي اختیار وسره نو حکومتي اختیار وسره نو حکام کانې کاو کام ته تبلیغ کاو چې سبقونه وای تا ټول مشران د تناسي تاسو ګوري زمنګ او تاسو په کلی وطن کې چې شپېتا تیا کال مخکې چا په خپل کورنو کې سبق ویلې دی نن هغه ټول کورنۍ تعلیم یافته دي او که تعلیم یافته دي تاسو راته ووایه کنه فراخ ژوند تېرئ د پاچاخانه په لار تري او بیا راشه دا سلسله لا روانه ده دا که د نصاب کې تاریخ مس شوی دی دا که زما د کام نه او زما د کام نه د بچو نه مورنۍ ژبه اغوستې ده تاسو سوچو کوئ چې د مور په خپو کې الله تعالی جنت یې کړي جنت د دنیا ټول کامونه په مورنۍ ژبه کې زده کړه کوي په مورنۍ ژبه کې علم زده کوي تعلیم زده کوي مونږ یې مورنۍ ژبه واغسته زمونږ د کام د بچو نه تاریخ پټ کړو زمونږ د کام د بچو نه اتلان پټ کړو زمونږ د کام په بچو کې چې مورنۍ ژبه دې نه توالي بیا دا واضح ده چې دغه به خپلې خاورې سره مینه نه پیدا کیږي دغه دلچسپي نی او نه دغه دلچسپي پیدا کیږي هلته نیمه مینه هلته ختم شي نن تاسو وګورئ د خپلو بچو نه تپوس وکوئ هغه نه د پښتنو د معاشرت نه خبر دي نه د حجرې نه خبر دي نه د جرګې نه خبر دي نه د مشرانو نه خبر دي او دا یې لاسه کوئ دا یې لاسه کوئ تاسو ټول په خپلو خپلو کورونو کې سوچ وکئ د یو عام وړوکي نه تپوس وکړه نو د خپل پلار نوم به ولور دي او زیات نه زیات به ولور د خپل نیکه نوم ور دي اکثر ماشومان له به د نیکه نوم هم نه ور دي دا د اور نوکي خو لا پرېږده دا تاریخ لګیا دی دا به په ختمېدو شي دا ولې دا ځکه چې زمونږ او ستاسو نه یې د مورنۍ ژبې حق واغستو لکه زه دا تپوس وکړم چې په 2010 کې کله 18 امینمنټ راغی او موږ مورنو ژبو کې تعلیم لاګو کو په 2013 کې چې کله د عمران خان حکومت راغی زمونږ او ستاسو د ټول کام نه او د ټول کام د بچو نه دا دایمي انساني آئینی حق واغستو تاسو ماته وایي چې سوره پښتنو احتجاج کړی
سوره پختان راوتی دی سوره خلق دن پلیک لوس پوی دی سوره جوانان پختو لیکلش سوره جوانان پختو لستلش نو چې د مور جبا منگا ای رکو نو سبا منگ تیاد چی او چې جبا منگا خپل سپکا گو چا بانی بدرانی شو زان چه خپل سپک کو بیاو گوری چه بچا بدرانی گو تاسو گوری پنجاب کی تاسو گوری سن کی دا پختنو سره کم سلوک روانه دا رمی کمان بیا چه کل منگ دا خبر کو بیا خلق وی دی دا تاسو خبر کی یا لکه منگ دا تاسو خبر نکو خود خپل کام خبر بنکو د خپل کام د بچی د شلیدلی گریوان خبر بنکو د خپل کام د بچی د نهاری خېټه خبر بنکو د خپل کام د بچی او د وګړي د سترو د مال ته تحفظ خبر بنکو د خپل بچی د روزګار خبر وکاو د تعلیم خبر وکاو د عزت نفس خبر وکاو د یو معذبه با عزت با روزګار په تحفظ د چوندون خبر به کوم ان شاء الله کې خیر بهرحال ډیر زیاته خوشاله خبره ده چې نن تاسو ډیر ګڼه عادت کې راجم شوي یي تاسو به ټول ما سره وعده کوئ ټول چې تاسو به باچا خان سکول سره دا ضروري نه ده زه دې مشرانو احترام کوم چې دې راپاسي چا دې یو لاکھ روپۍ لالو کو چار دو دا ضروري نه ده لس روپۍ ضروري دي سل روپۍ ضروري دي خو هر چا له ضروري دي او هر میاشت کې ضروري دي دا وعده ما سره کول شي تاسو ټول دا مهرباني مهرباني دا ضروري ده دا خپل خاورې سره مینه ده خپل کام سره مینه ده او تعلیم ډیر ضروري دی ډیر زیات ضروري دی موږ ډیر وروسته پاتې شو موږ ډیر وروسته پاتې شو دا خو شکر الحمدلله چې د سوشل میډیا یو دور راغې د سوشل میډیا یو مقام تراله او دغه په ژبانی ځوانان چې دي زمونږ ته توقع چې غي با خبر شي اشتعال نه اشتعال نه شعور کم خلک چې زمونږ ځوانانو ته جنون وای دا د دشمنای علامت ده دا د دشمنای علامت ده جنون څه شی دی الله اجازت ورکړي د انتها پسند ده تاسو راته وایي کنه د پیغمبر طریقه دا اعتدال دی او دا شعور دی لہذا موږ تاسو به رڼا خورو تعلیم به خورو شعور به خورو یووالی به جوړو بیداری به پیدا کوو تعلیم دپاره به مبارزه کوو د یووالي دپاره به مبارزه کوو انشاءالله که خیر او ټول به په شریکه دا عمل چې دی دا به موږ او تاسو جاری ساتو انشاءالله ګوره دا زمونږ کمزوري ده دا زمونږ کمزوري ده چې دا سکول زمونږ نه په دې حالت کې روان دی دا ډېره او زه خو ما ته پته نشته چې په دې سکول کې منیجمنټ چې دی چې منیجمنټ په کار نه ده دا ډېر لوی خیانت دی دا ډېر لوی خیانت دی باچا خان ولولی د باچا خان ژوند او جدوجهد ژوند ولولی د باچا خان ټول ژوند او هغه کومه مبارزه کړې ده په خپل کتاب لیکلې ده دا ولولی ټول یې ولولی باچا خان ولولی دا ضروري دی ما خو تاسو ته چې د نصاب نه یم تاریخ استه ده په ماس میډیا کې په ټي وی ناراضي په ریډیو ناراضي په اخبار کې ناراضي پابندي عجیبا موږ پښتانه یو اخبار د پښتنو نمائندګي نه کوي عدالت د پښتنو نوم یلتا سوچ گئی چې ما پرنوم دا خبره کولی چې عدالت چې دی اسمبلی دا چې وایي اسمبلی هغه څه په دې به سوموټ ولی خو په دې به سوموټ ونالی چې په جنوبی وزیرستان کې په زرګونو پښتانه راوځي او چې کم ګیس په جنوبی پښتون پښتونخوا په جنوبی اجزاو کې راوته دی اب پنجاب دا ټیپونه بوزي په زرګونو خلک په میاشتې میاشتې ناست دي سپریم کورٹ پاکی سوموٹ ایکشن نالی ولی دا آئین پہ ایک سو اٹھاون ایک سو ستاون کی واضح ہے دی پاکستان پہ آئین کی لکلی دی چی دا گیس او دا بیجلی چی پکم سبا کی پکم فیڈریٹنگ یونٹ کی
یعنی پختونخوا کی پیدا کیږي داغي اولنه استعمال او بیا داغي متن دا داغي سوبي اینیت سپریم کورٹ پدی خاموش دی انتظامیه تا وګوره تخپل چیف سیکرټری تا وګوره دغه دې سوبي نه تر خالی خدای بیا سوبي د پاره د آئین خبره نشو کوله تخپل چیف جسټس تا وګوره اگر دې سوبي نه تر خالی دې سوبي د خزانی نه تر خالی د پیښور چیف جسټس دې سوبي چیف جسټس دې خو بیا داغه د آئین وکالت د خپل خاورې در پاره نشو کوله باوجود د دې نه چې زه هر چا ته دا خبره کوم چې جنازې بیا موږ نه دا پښتانه درانه جنازې راله درې درانه مبارکه سلامته راله دی کوي خو کې اختیار موږ سره راشي اول تلاشو نو بیا به ځان پرسو د کورسای نه به چاپېره ګرځو که شل ځله پاټي بدلولي نو ځان په چا ته بد نه ښکاري د هغې کورسای دپاره به یې د ځان نه لوټکې جوړ کړی خو د کام دپاره به خبره نه کوي دا به د کام دپاره خبره نه کوي دا د ولس ذمه داري ده دا د کام ذمه داري ده چې احتساب به کوئ د سیاسي ګوندونو احتساب به کوئ د پارلمان د ممبرانو احتساب به کوئ د صحافت احتساب به کوئ د عدالت احتساب به کوئ د پارلمان احتساب به کوئ او د انتظامی احتساب به کوئ او په دې پوهان پوهیږي د پارلمان احتساب خو ډېر زیات آسان دی پړندو سترګو میه روان کار ځای ناسي که مسلم لیگ کې ناسي او پښتانی یي مجبوره کوي دغه مسلم لیگ چې پښتونخوا له خپل حق ورکړي که پی ٹی آئی کی پختان ناس جائی مجبور کئی دغا پی ٹی آئی چر پختانو اور پختنخوا دا آواز پورتا کیا دی لخ پر حق ورکتا داکہ جماعت کی ناس جائی داکہ جمعیت کی ناس جائی داکہ این پی کی ناس جائی شکر الحمدللہ زخوار رہ دا خبر کوما چی دا عوامی نے اشتل پاٹائی سترگی شملا خپل کام تا جگدا دا اوچتا دا که اقتدار موږ سره یې کې د اقتدار موږ سره نه که پیغورونه موږ له پښتانه سوره راکړي چې په اسمبلی کې زموږ سوره ممبران دي خو ټول عمر موږ د دې خاورې او د دې کام دا خبره پارلمان کې کړې ده د پارلمان لپاره دا رضان دپاره ویاړ کړو د پاچا خانه لار جنتي لار ده تاسو سوچو کوي موږ ته خلک کنځل کوي من وای نه د کندلو جواب په کندلو کې نه کوي زما په ولی باغ کې خود ګنج دماکه کوي چې زما ریډ لاین دی د پښتنو خو ولی باغ حکم نه کوي چې ټوپک راوالی دا سوچو کوي چې جیلونو ته موږ بوځي زموږ خلاف به سوره پراپیګنډي کولی پر رکشو به یې لیکلي وو چې دا کرپشن دی دا کرپشن دی دا کرپشن دی نه نیم کال لس کال وشو پنځه کاله زمونږ اقتدار وو شکر الحمدلله نن هغه ټولو پښتنو ته او نن هغه ټول کام ته او نن خپلو بچو ته خویندو میندو ته بچیانو ته زمونږ سترګې اوچتې دي چې دا عوامي نیشنل پارټی نه یو ایم این اے نه یو وزیر نه یو سینیټر نه یو ایم پی اے په کرپشن کې ککړ نه دی او دا به لاګانې چې دي دا ډاکې به استاس ووینې انشاءالله که کوي خو چې لږ تندا ساده یې تر جوته اوچت کړو دا به تاسو ووینې انشاءالله که کوي پښتونخوا یې لوټ کړه د پښتونخوا یې قوت خرید ختم کړو تاسو بی آر ټی ته وګورئ موږ پښتانه ډېر ناجانه شو دا په پېښور کې بی آر ټی کرپشن یو مقصد و خو بین الاقوامی شهرہ ختم کړه دا د افغانستان بین الاقوامی شهرہ وا فیس تھری چوک ته تاسو وګورئ اغه هم بند نو خوار ځای دا خبره کو چی نن ته کراچای ته وګوره د سکلو وب پکې نشته خو بین الاقوامی تجارتی کلاو دی سور الله کا پختنو له په خپل سینه کې ځای ور کړی دی که څوک روزګار کې که څوک کاروبار کې تاسو دا وګورئ نن لاور ته وګوره بین الاقوامی تجارت کلاو دی نن لاہور تب وای دا بین الاقوامی خار دی په جغرافیایي توګه باندې خو پېښور پښتونخوا د دنیا د تجارت مرکز دی
خودل تبا غریبانو خلق میوی نشی غستے او دا بارڈر نا پلاو گورا پا سولو کانٹینری رج رج بولائی ٹماٹر بس کھا کی گیو منی بس کھا کی گیو امرود بس کھا کی گیو انگور بس کھا کی گی خودے مسلمانانو تبا نرا پری دی او بیا پتے منگا پتا زبانی ام دا سی جادو کرے دے که خبر دا کشمیری که خبر دا بوسنی آئی که خبر دا پلسطینی دا پختنو پار جماعت کے با احتجاجو لگے گی خوکا پا پیخور کی و پا کابل کی پا جماعتنو کی شپیتے شپیتے جنازی پورتا کی گی او دا انسان پوٹی دا کساب خانہ دا جماعت نجوڑا شی قرآن شریفو نم شہیدان شی نو بیا با دا پختنو دا یو جماعتنا دا تازیت آواز ہم پورتا کی گی دا سیدا ہم دا تر دا بے حسی من کے پیدا کرے گا بے حسی من کے پیدا کرے گا دا ذمہ واری زمن گا سبا بیا دا ذمہ واری دا چی دیر رکی ناس دی دا چی داوی من دا بچا خان سپایانی ٹکٹیان ام دا دی او دی داران ام دا دی دا دا دی ذمہ واری دا چی کئیو سڑے زان دا بچا خان سپائی گری اگر با دا بچا خان استازی اگر با دا بچا خان دا سیاست فلسفا یو یو وقت رسائی یوی یوی دوشل تا بے رسائی پزان کی بے عملی کئی کام بتنم خبرائی او دغا بیلوس خدمت چی دے دخلی خدمت گارائی دا بچاری ساتی او بیا دغا باچا خانے دے او دغا دخلی پاک سیوا کی او دغی خلقو تعداد دی خلقو خلقو سیوا کی تازو ہوئی دی اکثر دا پر دیل ستاز نور پاٹو خلق کی راشی ما تاو یہ این پی ڈی رجا تا کم زوری دا دیر جاتا ہوئی کمزور ہے نوزار دوام چھے پختانو اثرہو دری جنہی مضبوط ہے بشی نو پختانو تسو کوئی دختہ پزمکہ بانی دختہ تعالی نظام راولو نو پختانو مسادہ گان دیگئی ورطنی شمیل چولی تاز مکہ دختہ نیدہ پتی نظام و پتی نظام راولا کرنے چھتا پیجی زمان دا امان ہے کہ دے دختہ تعالی نظام نیدہ وردہ دختہ تعالی نظام پزد خبر دا داگی زمان پیداوار دن چھتا تمال را کے دا سعودی تا چھ مانگ مزدور لے رکھ نبا جو کرنے دا پنجاب تا چھ مانگ معشومان بچی بچیان پالی شو رکھے خون نبا کئی کنا چھ دا بیدیم مال راکی دا گیسم مال راکی دا تماکو دا مدنم مال راکی نن اولو تا خلق پا قطار کی بیار لے دا زوانان خوب آقا تعلیمین صاحب کی سبق ہوئی کزنن پا دیٹول ہاؤس کی تا پوسو کم یو دوتری کسان اوور پاکستان آئین کتلے زن پوئی کم چچا چا با آئین کتلے تاسو ننو گوری جنوبی اطلاعتا چی دا گیس او دا تیلو پا مت کی زمان مرکز تا 295 روپے کرزدا پینز پنجو زرا بیرل تیل من روزانہ پیدا کو او دا چشم آرائی بین کنال دا کمپلیشن لگخ چی دے اگر 285 روپے دے خیرات ہم نے غورو چپاغ چشمارائی بینک کینال جھول شی پختنخوا با پاکستان لنا چپ باہر دنیا لبا غنم اور کئی نن تاسو گو رئی چپ من دا غنم دا پارا سور زلید شو او بیا زمانگ دا پختنو احتجاج سی احتجاج دائی چستاسو با بازار کی احتجاجی چکم نازم کامیاب شوئی اور چکم ناکام شوئی چکا کم ناکام شوئی داری گٹل شیوی نبا جامعی ہو باسی وچی دار دو گناہ دیا چکم ایم پی اے جوڑ شوئی او چا بیدلی وچی چا بیدلی داغ ایم پی اے نبا جامعی ہو باسی نبا آگا گٹل ایم پی اے دا کام خبر آگا جائے لگو تاوالی نبا آگا بیدلی پخپلو کی پچند دی پخپلو کی دا سی داو کدا سنگا او کبزہ برقرار دا زوانان اختار سبا ماسر وادی نام مشران خود اجرو خلق تے وی مون یو سڑی ترہ خیر دوا کرے دیتا نگو رجی چاہ ترہ خیر دوا کرے جوہر پر دروانی وزوانان استاس و ماسر وادا تخبر کام آواز پر پورتا گوئی پچار پر پورتا گوئی زو خود غرلی نو کم تاتا اس تنو ہم چی نیشنل پاٹا اتراشا چکہ یو سڑی پر پی ٹی آئی کی نو خبر خاور خبر اختیار نارج دا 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 عوامی نیشنل پاٹا دا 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 پختنو دا خاور دا نو ہر پختون بچے که پسر هر ټوپای پرته ده چې په هر ځای کې ولاړیئ ځوانانو ما سره دا وعده وکړئ چې دا تاسو ځوانان په کوم سیاسي ګوند کې ولې نه یئ ولاړ دا که جماعت اسلامي کې ولاړیئ دا که په جمعیت کې ولاړیئ دا که مسلم لیگ کې ولاړیئ
داك بي تي اي کی اولاری ای داك پیپل پارٹی کی اولاری ای داك پی ایم پی کی اولاری ای طول ماسر وعدو گئی چه دا خبل خاور خبل اختیار او نمانو دا بل اختیار مطلب دارے چه اختیار ام ستاسو دے او شمک ام ستاسو دا وسائل ام ستاسو دی دا نارا بار دا کی پورتا کوئی انشاءاللہ کے خیر ستاسو طولو ما زما خیال داری چه وقتم دیر جاتو آغستو او زو ما بالکل سیاسی مگنی چه چه کم جائی کودری کم زدہ سی گرنم چه دار پختنو جرگرا او تاسو مالا مکر اکلی پا جرگا کیار چا تا مقعی چه خبلا زدہ پاتای دا وامی نشتل پاتای پر نمائندگای پاس تازی تو ابتل تاسو تو لالی ما خبلا بیانیا دا وامی نشتل پاتای ما تاسو تو بیان کرزو دسکولون دی بچان لم انشاءاللہ دا زمان کمزوری دا پختنو لتر سعودی ملگری ناستو زا اکثر ملگرو توام چه دا سعودی ملگری دا دوبائی ملگری کوشش کوئی چه دا سکولینا یو یو سکول چه دا ضروری دا سل در حمدی مثال یو سالی رالی گی کون تا دا دی خبر کون تے ایم بیسی خبر ہوگی چه انشاءاللہ دا دی با سکول انجومنم بچور چه انشاءاللہ کی خیری زدی طور مشران تا چه دن نگی نمور تا خواست کو درخواست دیتا کم درخواست و تا کم چه مہربانی ہو کئی چه دا خبری لگی کمی کو او عمل سیوا کو زکا چه دا طول دیر بالا کی یو سکول دا یو سکول او دا غی دا حال دے دا افسوس خبر دا دا افسوس خبر دا پخپل امرا بیدا شے او ور چال ور شے ہر چال ور شے دا سکول دے و دا سکول نا سیوا کول غالی و دا سکول نا چلول غالی یو واری بیا ستاسو دا طولی لکی دا طول مشترانو دیر زیاد شکلی ادا کوم خوکا دے پدی تاما چلے گا لگا دا خپل وست مطابق دا کار چی دے دا با طول منگا جاری ساتو پاخر کی زی اوان نارا در کوم چی حقیقت داری چی دا امن نارا چی دا زار دا خبر کوم چی دا شپکم بانک دا بانک ادیر بدم نئے پہنچ بانی یو کاسی سرمایہ کاری جمعی پختون خواد نرازی یو کاسی را سرمایہ کار دیتا نرازی انتا سو کمرات نو گو رہی کمرات نا یا چی یو خبر کوم بلر رو پاتی کی گی 130 ارب روپے تو پا بی آٹی لگائے چی بین الاقوامی شہرہ دی ختم کرا پا بے خور کے ماں غرور دے بزنس ہو چی آگا بزنس دے ختم کو خود تو اتیا ارب روپے پا کمرات نہ لگائے چی سالانہ بدلا سل ارب روپے امدن در گئی زکا چی دا دے ایشیا دے ٹولن لوئے دے ٹولن لوئے سیاحتی مقام دے تا سو پتی خبر پوئے گئے کبھی دا زان لگیا منصوبی دی و سازشون دی روان دی دا امن نارا چه دا دیر جات ضروری دا زبرت سادا واما چه منگ پا خبلا خاورا تاسو بوائی چه امن غوالو و ما خو دیری خبری اوکلی و تاسو نیدی کری استاز دا آواز زمان تیز پکار دی خوا منگ پا خبلا خاورا منگ پا خبلا خاورا لک تیز خوا لک تاسو من لک تیز خوا دا آواز چه گورا دا ذکر ندی دا ذکر چه سورا پتیز اکی کن دا خود تب علیمان صاحبان ناستی ولی دقیق سواب دیل دا ذکر دیل بلکہ لگو دے گی نور پر گو منگ پخ پلا خاورا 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 منگ پخ پ